سورة الإخلاص لدي بلنم سورة التوحيد دي من ذكر كلو چه ده قرآن دري بنيادي موضوعات دي يو توحيد يو رسالت يو باس بعد الموت نو دي سورة كي توحيد ذكر دي چه دري موضوع كي يو موضوع ده أساسي دي وجه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چاچی سورة اخلاص تلاوت کو فکأنما قرأ سلسل قرآن دمر سواب کی گی لکہ درہم ایسا دا قرآن چی تلاوت کا لکہ درہم ایسا دا قرآن ذکر موضوع توحید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا کافران تا پوسط چی زمون دا خدایان و بیاغرفی خبر تا من بیان کی چی دا لات بیاغرفی صلی اللہ د منات بایوګرافي صدا د چا زوی دی د چا پلار دی د کوم ځای دی کوم ځای پاتې شو فلان فلان دا څه چې کوم خدای یادې د دسو پلار رور زوی رشتہ د څه شجره کوي راته وای الله تعالی دا څه نه ونی الله تعالی دا څه نه ونی ابوته که انسان دی ابوته که انسان دی نه خدای دی قل او آیت او پیغمبر هو الله هغه خو الله دی مانا ہے دادا هو اللہ اغا اللہ دے عطا سے خبری کوئی قل او ایتو پیغمبرا هو اللہ اغا اللہ دے احدن ایک یو دے احدن ایک یو دے دانا چی یو دے یو پسی خسرے وی دوا لیکن تو ہوا ہے شمارا کے یو نو اولیدن کی اغا انتظار کی چوز بار پسی سوا ہے دوا خوچی تو ہوا ہے ایک یو نو بس تصور ختم شئی نو مخی سشتا نرستو قل هو الله احد تو وای اغا الله دے احد اکیو دے الله الصمد الله تعالی دے الصمد محتاج نہ دے بلکہ ټول خلق ورته محتاج دے الصمد معنا من يصمد الیه فی الحوائج چې مخلوق ورته ټول حاجت مند دے او دې اچاته هم حاجت مند نه دی الله الصمد الله تعالی محتاج دے چانه دے مخلوق ټول دته محتاج دے لم یلد لم یلد نئی بچے راوڑے دے زوی نشتا لم یلد سو کی زی گولی نگی زوی نشتا ولم یولد اند زی گولی شوی دے پلاری نشتا نی زوی اشتا نی پلاستا ولم یکل لو کفوان احد او نو سرشتا مساوی او همسر سوت نو سو گورا دا بچے چیوی دے سڑی سر شراکت لری ادنا شراکت پلار سڑی سر شراکت لری اعلا شراکت صحیح ولم یکن لو کفون احد ہمسر سڑی سر شراکت لری مساوی شراکت نو شراکت درے کس میں دنیا کی شراکت تو کس میں درے کس ماں یعنی تا سر چلے چا شراکت دے یا بدا اغیسہ زیاد ہے یا بدا اغیسہ کم ہے یا بدا اغیسہ برابر نا اللہ تعالیٰ فرمائی زمان زوی نشتا چی دا کمی سی شراکت داری را سرا زمان پلار نشتا چی دا لوڑی سی شراکت داری را سرا زمان ہمسر نشتا چی دا مساوی سی شراکت داری را سرا نو با شریکان خود دری کس میں پدری وارا کیو کسیم شریک امرا سر نشتا خبر ازین کرال نو بس در نسل اکنو بیا ہوئی سنگم اور پس دمان جنب ہوئی الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى أصحابه أجمعين اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واسمه تلاوته وانا للوانا النهار خلى خيرا حافظا وبارك فيك اللهم ارحمنا